اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُؤُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة. درہم باب شروع کی جی دینا آیت 214 پورے پدے کے اول مسئلہ دا حج ذکر کئی دا پارا دا تنویر دا مسئلے دا جہاد. تنویر مانا دا روشنی ڈالنا دا جہاد مسئلہ کی اور دا حج پا مسئلہ کی سبائے سزنوں کی اور شانوال رہے. جہاد دا پارم خلق کور کل پریری باروزی دا حج دا پارم کور کل پریری اور مکہ معظمے دلو پا جہاد کے وجود لگی جسم معلوم لگی پا حج کے جسم اور جان لگی. حج کے مشقت نہیں جہاد کے مشقت نہیں. یہ سڑے جہاد کے ملشی تو قیامت پر سپاسی نوم باغا شہید بھی شہادت حالت کے وے اللہ پورت گئی ویدوت بئی اور حدیث کرا دی اور سڑے دا حج یا عمرے دوران کی ملشی نو قیامت پر سرے پاسی نو دے و ملبی بھی تلبیہ بوئی. تو مناسبتنا دوڑ کے دیر دی پدے وجہ دا حج مسئلہ ذکر گئی جہاد پسے کی اہمیت واضح خلق تا دا حج دا مسئلے اہمیت معلوم دے لیکن دا جہاد دا مسئلے دا اہمیت نہ واقف نہیں. اول دیکھیں مسئلہ دا حج دا پارا تنویر دا مسئلے دا جہاد. دا حج وہ مسائل بیان نہیں اگر فقہی مسائل دی اب وائی انشاءاللہ اور دا خلق کو سلور قسم نہ وجوڑی ترغیبات بہمی جہاد طرف تھا. حج اور عمرہ بنیادی فرق سے ہے اغدارے کہ دا حج دا پارا خاص ایامی خاص روزی 8 9 10 11 12 13 ذی الحج سارا حج دا پارے لیکن دا عمرے دا پارا دا قسم سے پابندی نشت ما سوا ایام حج نہ پنور طول روزوں کے عمرے کی. قرآن مجید دا حج اور دا عمرے دا اتمام خبر گئی یعنی حج شکل شروع کی اسرے یا عمر شروع کی ناغف پل آخر ترسول پگار دی میاس کے پریفوزل نہیں پگار. حج دا حج درے قسم یوتا حج افراد ہوئی افراد یو سڑی مطلق دا حج ارادہ کرے دا اگے سرا دا عمرے ارادے نشتا دا پدا سے حالت کی قربانی واجب نہیں مفرد باندھے قربانی نہیں واجب. دویم اگے تا حج تمتع ہوئی تیم امتعین حج تمتع. حج تمتع دائی چ سڑے کرزی دا میقات نہ صرف دا عمرے نیت کری. میقات دا خاص حدود دی حرم نہ باہر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ پا حکم دا غیر زین خود لی کہ فلان کے غار راضی نہ فلان کے راضی میقات لیکن طائف دے قرن المنازل لے
دارنګه د مدینه والو د پاره بیرلی دی هغه معلوم دی چې څوګلل شي ناغه ته پته لګي هر چا ته معلومه چې میقات کوم دی دا میقات تا چې سړی کله دن نزین د الله ضابطه دا چې لومبي ځل کم سړی زی نو د احرام نه بغیر نزی دا نه چې هر وخت دینو غره احرام بدلی لومبي ځل چې یو سړی د میقات حدودو کې ور داخليږي نو دیبا د عمره پنځت زی احرام کې اوسي دینوي مسائلو او خاص کل د نقل و حمل جکم وسائل لی لکه ہوائی جہاز شو دارنګي بسونه شو یا ریل گاڑی شو دې زمونږ بعض مسائل باندې لږ اثر ورزول دی یو سره چې د پاکستان نزی نو د لپاره میقات چې کوم مراتبه دریابي علاقو کې وچ باندې ته به لملم وي اوس هغه لملم دی خو اوس خو زمونږه تګ دا پاوای جاست دی زمونږه مسلمانان چې کوم هوایی جهازونه والدي د خپل شرعي ذمہ داری نه ادا کوي پکار داوی چې کله جاز یلملم ته نږدې شي چې جاز عمله اعلان کی چې مونږ بل اسمنټه پاس یا شلمنټه پاس یلملم درس یو دا مسله شو زموږ دا چې هوایی جهاز کې پاسېدل بیا لامبل بیا احرام تړل هم پورا مسله ده بحری جہاز کی ہوٹی دا ہو عرشہ راگڑے لویا بلا کار دے پکے لیکن ہوائی جہاز کی ہو ممکن نہ رہا تو دے گن مسائل منگتا پیدا کری دی فقہی لحاظ سے زکاة یو سڑے کلد میقات نا مخ کے احرام اتری احرام ممانے نیت احرام ممانے نیت تو دے میقات نا مخ کے ہو نیت بدعت سے منگ بسکو تبلیغیان زمون کا داسې کی چالته کې ناس وی غیل ته کې په حاجی کیم کې وی اج څوک ورځي نه غیبانه فوري احرام ته یې نیت هم دی نو یو له سره خو خدای او می سره دی هغه د اوسنا احرام وته او نیت وته او یو طرف ته دا مطلب هم د جدا خو بدعت دغه چې میقات لراغله نه رہتا او د اوسنا نیت وته مسئلہ گمبھیر خدا مسائل منگتا پیدا کری دی دے نوے رسل و رسائل اور دے نوے نقل و حمل وسائل جیسے کہ اطلم وہ خیال تو لڑی رکیاری ماتا مولانا عبدالسلام سے وہ گئے تو دے دینا صرف لباس بدل کر حاجی کیمپ نہ صرف لباس بدل کر اور چکلے یو گھنٹہ 15 منٹ ته پجاز کې والی دی نو بیا ورته یې لملم د پاسه تیریږي نو نیت دا غځه نه وته دا فرق دی د یو عالم او د یو بیل مسلې په منځ کله تاسو ته الله جل توفیق ورکړو نو یو غنټه 15 منټه پس تاسو په لملم تیریږي الته کې وتا سوسو کې اللهم انی اريد الحج یا اللهم انی اريد العمره فتقبلها منی ویسرها لی صاحبوں کے خدا نیت سے او کدا ذکر ہے زکات حج او د عمرے نیت سے کم نے احرام نے خدا ذکر ہے ابن حجر حیثمی دینے استدلال کرے ابن حجر حیثمی کہ نیت سے کم نے پجبل استیش اوغدا استدلال کر دینا کہ اللہم انی اريد العمرۃ فیسرها لی وتقبلها منی اور اللہم انی اريد الحج الی آخری محدثین دا جواب دا کی کہ دا بدعت ہے تلفظ بالنیت بدعت اور دا چې کوم وایتا سو اور دا تلفظ بالنیت نه دا خو دعا ده کہ اللہ ز حج کوم یا اللہ ز عمرکم ما ته احسان کې او ما نه قبول کړ دعا ته هلو بګي کم ده دوار کې میقات باندې سړې نیت اتړي اراده متوجه کی لبیک اللهم لبیک وری شروع
پاکستانیان یې بدلته کې حجاز ته خېږي نو تلبیه په شروع لا غلط را نه دی ویل پکار څنګه نه دی ویل پکار البته میقات ته چوره سے نه ده نه بیا وایي تمتع دیتے ہوئی چې کله مونږه د میقات نه د عمرې نیت وکړو عمره تاسو په علما خېلې و انسان لړشي طواف کی سعیو کی ځان حلال کی یعنی وختل لري بیا راشي 2 رکعات منځ کی زمزم اس کی او بیا هغه لباس لري احرام لري د حج تر ورځې پورې مکه معظمه کې پہنچي کروزی ډیری نو سرکاری طور دلې نظام جوړ کړی ممکن ده چې مدینه منوره ته مخکې ولې سو کسان چې ډېر مخکې لر شي دا مدینه منوره ته مخکې لر شي الته ولې دي یو حدیث ده اگر چا کې لږ ذوق خوشته ده چې چا زما په جماعت کې 50 منځونه وکړل نو زبر هغه لپاره شفاعت کیږم د قیامت پر ورځ حدیث ضعیف ده شک نشته لیکن د رسول الله په جماعت کې د منځ کولو خپل افضلیت خو ثابت هم ده نو ته سړیال ته پاتې شي او منځو کې نو خیر ده لسره د لپاره غیلیږي نو خدای چې سره مخ کې التل شي چې کله تاسو عمره فارغ شئ او مخ کې مل تولیږي نو بیا به خيار ته دا کوي چې خپل احرامات ځان سره مدینه منوره ته موسه لیکن یہ مدینے نہ کل راضے نہ بل عمرہ ہو گیا یہ فائدہ ودا ہے مدینے منورے کے بار روزی نو بیر علی ورتی آبار علی بیر علی گاڑی ټول ته وړي اتاره ملک پہچان گاڑی نہیں چې بخل نہیں ورنه وړي باقاعده حالت کې او تا ته مهلت درګی چې کته ځان تیارې نو مسجد کې حالت کې بشمیرا پسونو نه پزرګونو باترومونو دي ننو زیو کې خپل لباس بدل کا لباس واچو بار ہو دے عمره به دال تنوش نه یو دا طریق چې کله راشي نو کوي ورځي ورځي درې ورځي بیا وتعال تپاتش البته بیا په صد ذل حج باندې وته روان شي منات اټ ذل حج صد ذل حج باندې په ولې حالت تیرې شي حالت نه بیا عرفات ته یو سبل دا کم حج کې چې تو فائدہ اخلي د عمرې نه د حج سره او د تمتع فمن تمتع چا چې فائدہ واغستا من العمره الى الحج د حج نه عمرې سره دا مطلب دی چې د عمرون کی او حجم کوي په نیت د عمرې کړي او د حج ته حج تمتع وي په حج تمتع کې قرباني واجب دي ادا جرمانہ دا په دوان دی دسی شي د دې خبرې چې دو حج او عمره او ذکرې دا هغه په نتیجه کې ګناه نه ده دا ګناه ده خدا د برخ کړل په دې وجه باندې قرباني واجب دریم د حج قسم هغه ته قران وایي قران دې ته وایي چې سړی د میقات نه د حج او د عمره د دواړو نیت وکړي میقات نه د حج او د عمره د دواړو شریک نیت وکړي د دې مسله اوس لګه سخت ده هغه دا چې له شو عمره وو کی خدای خپل احرام نشي درکول اوس که یو میاشي که دوه میاشي که درې میاشي مخکې تل اوس بده په جامو کې وي ترکه مې چې دا حج نه کړي نو ترغه پورې ده ځان نشي فارغ وله په مقرن باندې هغه سره چې قران کوي نو هغه هم قرباني واجب دي دا یو بنیادی مسلې دي د حج د دې علم ضروری دی چې حج افراد څه وایي حج تمتع څه وایي او حج قران څه وایي د عمره په سلسله کې زموږ د خلکو بالخصوص د پاکستان د خلکو د دې یو غلطی ده عمره کیږي د میقات نه عمره چې سړی کوي میقات ته مثلا یو سړی مکه معظمه ته تللی یو عمره کړی ده فارغ شوی دی دی بل عمره کوي دی بس چل گئی
دے بیا میقات تزی ٹیکسی بگئی ځان لا میقات ته بدل شي التنب لباس بدل کی بیا ورځ لیکن مکہ معظمہ کې نږدې یو جماعت ته مسجد عائشہ وایي پاکستانیان گاڑیوں کی په 15 شپږ کسه باندې دوه ریال میرا چې درې 15 مسجد عائشہ کې د عمرې نیتو کی بیا راځي مسجد عائشہ میقات نہ رہے لہذا دا مسجد عائشہ نا عمرہ نے کی شان ورود سر دے حدیث کرا دی کہ کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حج کو ام المؤمنین سید عائشہ اور سرهم ہوا زنانہ و احرام داغے نیت بھی زنانہ احرام نہ تبھی دا کم دے کہ اس مسجد عائشہ دے تو دل تکے داغے دمیاشت تکلیف شو مین سے ذرا مین سے سرا عبادات ماتی کی گا اگر زنانہ روزہ راو مازیگر شو مین سے ذرا روزہ ختم شو ماتا منز ایکو دا ماسبخین کو راکات ایکلو پائے کہ مین سے ذرا منز فاسد شے راو منز دیوس تو دارنگی دا حج غیر آدھا فسق شو اپا جواش بابی جی یا رسول اللہ دا وسو گومزو ناغو فرمائل لڑبشو تب ټول اعمال کې خو حرم ته نه داخلي هغه چې لا سره دې تیر شوي او دا هغه ایام ختم شو اوس سو کې نبی صلی الله علیه وسلم کسان کل وی فرمایل چې کم ځای کې ستا مېن سے راغلی دا هغه نه اوس دوباره نیت وکړه دا هغه نیت وکړه بیا راځه الته یو سره ما سره ګرم شو یو مولا سره ما دیو یہ تاسو نه پوهیږئ نو ماته موږ څو گزارټولې خزي امیر سره زمرادي بدرنګي وو تاسو ته تکلیف پېښ شوې چې ته ځان ته کې د مسجد عائشہ نه کې ته د عمرې نو کړه یو مسله نشته هغه ته خپل د میاشي تکلیف راغی او دا غي اراده فسخ صدقه ده پوره خبره وا دیفانی شي کولای اوس به الته کې زیو د الته نه واغه احرام تړي خدا غلطی مکه وای چرته کی کله الله توفیق درکی عمره کوي نو الته کې وځي په وستا ته کم سے کم 100 ریال لګي ٹیکسی جگہ نه الله میقات دې نو کم سے کم 100 ریال بلګي ها طائف نږدې او نور چې کوم دې مکه مدینه منوره لري قرن المدادل هم لري یلملم هم لري طائف نږدې نسبتا اول طائف یې هم نه پتائف کے سڑے دا نوی چې دا ګندې د سعودي عرب علاقہ ده څنګه چې تاسو علاقے کې مری دا نو دا سي پدغه علاقو کې طائف الته انسان په ډېر وځو کې کمبلې دي تو سعودي په ګرمه کې تبار کې عمره ځان لسیز دي او حج ځان لسیز دي تدوار حکم جدا ہے واتم الحج والعمرة لله دا حج او د عمره نور مسائل هغه مزه کوي دلته دې وجہ دارا کرا کے تو ہوئے رقم سیس تعلق سے پریکٹیکل سے رہی آگاہ تھیوریٹیکل نہ تو ہوتی تاکہ 200 ضرورت کے نور مسائل آتا نہیں سلتا کوئی ترکیب میں جتا حج یا عمرہ نہیں کرے متا اور درجی نہ بردا کہ چرتا زین و زانسر پاکستانیانو کتابوں نہ موڑے دی بگی خواہ خواہ خپل مذہب پچ لگئی ادا کی جدا سنت مطابق دو دی چکم کتابوں میں لکھی نہ پائے کہ ویدام لکھی لی چپمنا کے وہ قصر نہ کرے منذ پورا کرے رسول اللہ قصر کرے راستے منذ پورا گئی بولے ذرا پارا حجت دو عثمان رضی اللہ عنہ عمل لے کیا پاگلا تو پیغمبر دو عمل خلاف ہے تو عثمان رضی اللہ عنہ عمل نچا عمل لو ترجیح اٹول اصول اپنی خرید عثمان رضی اللہ عنہ کال تک منذ پورا کرو آگے وجہ حدیث کی لکھ لگا دیکھا نماز جماعت کے لیے بحثوں نکل دی وجہ دعوت پاکال بانے ټول باندې چاند راغلی دا صحابه کرام ته ویل چې مونږه موز چې قصر وکړو نو دی بداوي چې را موز ګندې دورا کاته نه مونږ نه خبر نو دی به عام منظلم دورا کاته دا عثمان رضی الله عنه قولو صحابه منره نه عجیب خلق
یعنی یو صحابی ذاتی اجتہاد کړی نور صحابه نه تسلیمه اجماع نه ده ادي هغه نه مذهب جوړ کړل دي ادي باندې ټول له سیواز اور تبلیغیان ورته جگہ چې بګي پیدا خلک دي دا کتابونه موړې دي سنتیت په کې ختم کړل خپل مسله کې را پاسه کړل دا غلطه طریقه ده عبادتو کې صفا حکم ده د امام ابو حنیفه رحمه الله چې اذا صح الحديث فهو مذهب دا مذهب مخالفت گناہ نہیں دا حدیث مخالفت گناہ دا سیستا سوچ چکے بلّہ کہ عرفات کے اجتماعی دعا نہیں تھا ادی بخا وخاتا تھا اجتماعی دعا کی کہ عرفات کے بدا سے ودا سے وہ دیر کمکل منگل تداو لیدل چاہی پاکستانی کتاب مخے تنیولی طواف بگئی دعا بگئی اللہ پاک پہ جترا ہی پہ سٹ و نقوگی بولے اللہ رب العزت پہ پختو نہ کوئی پختو کے سڑے دعا نہیں بولے سمونس کھولا رہے طواف دے طواف کی طرح قسمت دعا بولی دا ډېر ناقص علم والا خلق دے عجیب و غریب حرکات کی دی خلقو سب حالت کہ جلال سے مدینی منورے تو انتانا و شرکی اعمال خیخ تیرا پیغمبر پہ وسیلہ بال دا سوال کے ټولو کتابونو کې دا غندونه لګري تاسو دې نه چې کله ځای کوم ریل ځای او که حج ځای نو جده کې تاسو کوس کی الله تعالی سعودیان خپل لټریچر درګي هغه اردو کې هم وی هغه عربی کې هم وی هغه علاقې ته ګوري مداري کتابونو مطابق حجو کې هغه 100% سنت مطابق خپل کتابونو دې نه موړي دا علماء دل تروانه کوي او کتاب کې لګي هم غلط دې دې دا انا مسله جوړ کړل حج او عمره چې کله ده نو دې د څه مو ګوره سنت مطابق چې ګوره صحیح ہے نو ګوره ریاض صالحین وغیرہ وګوره ٹھیک ده په نور کتاب دې ده موړه الته که سم مسله پیښ شي نمازیګر کې په خانه کعبه کې بشمیره علما ناسي اجازت ویږي تا الته مکی سے ته ورته وي دا پاکستانی دی اردو وي الته سره خپل نشي وازوله یا سره پاسی او تقریر دی گئی منبر لګیدلی هر یو کسته یو لوی حلقه لکه دې نواله هغه سیره پورې یو حلقه وي دا پاکستانیانو اردو والو دیکھے دے پر سپیکر لګیدلی یو مکی صاحب لګیا یو چې کم سره تپوس کی ناغه تا سپیکر فا کړي تپوس کیږي جواب دا ہے فارسی لپاره جدائی د پښتو لپاره جدائی انګریزي لپاره جدائی اس مسله ال تک ضرورت نه پیږي پاکستانانو باندې کې اعتماد مکوئ هغه سبب د غره چې د حدیث رڼا کې حج نه کوي دی د خپل اجتهادي مرزا مطابق حج کوي او مسائل پیدا کوي نو حج او عمره د الله لپاره پوره کوي فین احصرتم احصار منی اشاره دل پاتے کېدل بندېدل داړم بنے حکم دے حکم الاحصار حکم الاحصار بن شوی تو او تا ته راخپلا قربانی سره ته وسکه رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیبیه کې قربانه بوتلې وې کنه بوتلې هغه ایثار کړی شو ایثار نه کړی شو هغه څو کړل صحابه کرامو ته خفګانو چې مونږه مشرکین اخر ولې منې کړی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته فرمایل چې تاسو احرام خپل مات سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سروا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خفو وجہ غی توخلا نارے ورتیل یا رسول اللہ تاسو سار خپل قربانی په خپل اعلی لګے صحابہ کرام په پوه شي چې په حکم کې پرستواله یا نسخ نشته رسول الله خپل خزه خبرو منل تاسو حدیث جوړ کړئ چې شاوروهن وخالفوهن خو سره مشوره کوي چې کوم مشوره وکي دا غي مخالفت کوي اسو کوډیر بدتمی دی هغه لیکي چې عقولهن فی فروجهن دا نو راخره دي یې دې خپل زمانه خزوی ني نخپل مور ویني نخپل خور ویني انو ام المؤمنین سیدہ عائشہ وی دا دې بے غیرت خلق دی چې پیغمبر باندې دروغ وي او داسې قسمه دروغ وي
پیغمبر دا کس خبرې نه دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غي په مشوره عمل وکړو. دا یو خدوا دا غي په مشوره عمل شو او صحابه کرام هغه پوه شو چې کنه سخت ناراضي هغه په دې عمل وکړو. اس کتاب الفرض قران کړی اصل ستاره بالا تا قران کړی او سروي د سره کنه می بالفرض فقارن باندې پنیت باندې چې کله وشو اته میقات نه وړېدلې نو قرباني ورته واجب دی پته دا وخت څه حکم دی پاین اختر ته نو کجره بن کړی شویتا سو چا ظالم بن کړی بیماری ایثار کړی فمستای سره من الهدین ولګا چې آسان وی من الهدین ته قربانه نه کما قربانی چې میسر یا غولېګا چیلې لګلې شي غوالې لګلې شي اوخ لګلې شي دا کم خوا لګي خپل ځای ته وځي مکه معظمه ته ولګلې شي کدا غني پیسې ولګل چې قربانی په واغست شي. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله حلق الراس سرخ رول ولا تحلقوا رؤوسكم او مخرج خپل سرنا حتى تر دې پورې يبلغ الهدي محله چې ورسیږي هدیه تحفه ورسیږي محل او خپل محل ته هغه محل سره منا آلته چې ورسیږي نو ته بدلته کې معلوم بګي سورو ذکر شي هغه نرسته به ځان د احرام نه بیاو باسي او تر هغه وستا احرام وی. ابن خلکان خلکان نه ده خلکان دې سړي به خبرې چې کولې به کانا ابي کنه زما خپل ارداس او زما خپل بداس کولو داسې به چې دوه ورته چې خلکانا دا کانا پرېدا نو هغه مشهور چې په څه شي باندې ابن خلکان خلکان نه ده ابن خلکان یو خلدون دی نه دا خلک ابن خلدون وای خلدون نه هغه ابن خلدون دی اپا ایک یو تلفظ د خې پیغ سرم دی ابن خلدون خلدون زیات پسی د ابن خلکان یو کتاب دی ته وفیات العیان وای وفیات العیان وانباء ابناء الزمان وفیات العیان للوی خلقت سنین وفات وانباء ابناء الزمان اور د زمانے د لوی خلق خبرونه دا تاریخ ہے اتجل کی جاب شعر بنیادی کتاب نے آگا وہی حدث الامام ابو حنیفہ النعمان عن نفسه امام ابو حنیفہ نعمان بن ثابت د خپل ځان په باره کې یو خبره کړې هغه دا چې هغه وی اخطأت فی 5 ابواب من المناسک بمکه زو په مکه معظمه کې مناسک حج کې 5 مسلو کې خطا شوم فتحناف چې دا اوريګا دی ور واخلي چې ښا امام ونی په خطا کې الګا غم اول امیو کړ کنه دا مور د خېټه نه امام پیدا شو دا ټول انسانان اول امیین رست بیا الله 50 فضل کی نا پیغمبر کی 50 فضل کی نا غل علم ور تو دے چې کومه زمانہ کې امی نو په زمانہ کې حج کړو تلره حج ورته معلومات نو ناغوی چې فعلمنیها حجام یو حجام ما تا غوول حجام څه دوی حجامت پاروے کے دیتے ہوئی کہ کل انسان سے وجود کے درد بھی یہ اثر ہوگی تو عرب یو علاج یو طریقہ دا اگی یو زے کے رگ ہوئی پائے مان اختر کی دیو اگے نہ تور بھی نہ رہے دیتا حجامت بنوانا ہوئی حجامت لگانا سینگ کیا لگوانا سینگ کیا لگوانا بارے خلق قلت جوری کی نہیں جور پہ جائے علاج یو طریقہ رکھا تو خواجه ما شمال سنت کله افتنی او تیر شو بیا به دغه ته ورنل خالصه حالته ابو کې کینو نه کې بدلو وځي څه خبره جوړي براله حالته کې چې کوم ګنده وینه بابا اوس کله اول لا واړه میان چې کوم دي
ناخیق چې بدل ته کوم دغه نیولا وته هغه وخو ما دا وخو صافه دا طریقہ و د علاج د هر زمانه ځان د علاج طریقې اردو کې حجامت دې سړی کی رکھے دا اردو دا عربی کې حجامت دیته نه وي دلته کې حجام خلاق ته وي چې هغه سرونه خري او دا شی لګي ناګه دا وی چې انی ارت ان زه اراده میکړې وا چې خپل سر خرم د احرام نوزم نو زه حلاق لړم نای لړم هغه تکینا سم هغه ته ویل بکم تحلق راس زما سر په پسو باندې وخره ناګه ما ته ویل حداک الله النسک دا عبادت ته سر خریل دی وخت کی عبادت ته پدې د قیمت تعین غلط سر وخرم نو کسه را کول نو زه قبول کوم او کله سره را کول نو زه نه شم کولای جمله دا مطلب النسک لا یشارت فیها پدې کې شرط نشي لګولې دا امام ونیفه مذهب دی اجلس واعطي ما يتيسر لك کینا سر د لخرم وسجرا کول راکا اغوی فخجلت وجلست زو شرمېده مو کېناستم ما نه نای سره و ما ته پته نشته غیر انی جلست منحرفا عن الكعبه اصول لای چې سره التوی او کعبه اور تخکاری نو دیبا کعبه د خپل نظر نه پټینا ناغوی دې کعبه لګدا ته پترس کې ناستم ناغه ما ته ویل او ما الی بان استقبل القبلة قبله د مخ ففعلت دا کار سمو کو وزدت خجلا على خجلی ډیر شرمېدم ما دا پته ملانی دا درېمه غلطی شو ثم اعطيته راسي بیا مې خپل سر هغه تاخوا کو من الجانب الايسر هغه څنګه نور داسې کړه دا خلای نو قال ادیر شقق الیمن ما دینا خیر طرف مخی سره خیر طرف دایګه ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با ار یو سیس کې خیواله خو هو هغه یې بیا او شرمېما دا دریم خبر ده او شرمېما هغه زما سر خرو وانا ساکتون انظر الیه زه خاموشم اته مې قتل هغه ماته عجیب ده کعبه ته ګورې نو ذکر کاو کنه ځکه دا نسک دی دا عبادت دی دا ما سره غلطی و د دې دوران کې خاموش نه کېږي استغفار وایي بل سوای ذکر اسکار پنځمه غلطی بیا دا و چې زدا غله مې استفارغ کړل پیسې مې ورکړې راتلم نو په ځای دې چې حرم ته روان شم نو بل سایډ ته روان ما دې چرته ده نیواته چوری دو رحلی خپل خیمه ته زم ماته لړ شال ته کې صلی رکعتین دو رکعات منذ او زمزم اوس دا پنځه غلطه امام ابو حنیفه رحم الله فرمایي ما چې کله منذ کا زر عالم لکه شرمېدم لکه مداو چې دا سره حجام نه رہے دا سو کا عالم نه خدای سے کسب خپل کړل دماغ ته پوس وی تا ما ده کوم پیزو امور خویل دا رقم نه نو خپل تعالی نغرات لله انت مړه الله نه کېږي لقد رايت عطاء ابن ابي رباح عطاء ابن ابي رباح چې کوم مشهور تعبیر ہے هغه سر ما سره سره نو دا ما دا کنه ذکر دا حدیث دا واقعہ تر دې پورې دا منکرین د امام ابو حنیفه لګي یو کتاب دی ما سره اشتره ګنده کتاب دی سړی هغه لسته هم نشي په کې دا کیسه لیکل دا او نتیجه ته رہی اصطلاح چې امام ابو حنیفه سره د حجام امر علم نو آیا هغه د امام ویل لایق دی
لکه دومره لوی ظلم کوي کیسه پورا وکړه سردار وخت امام ابو حنیفه علم نو کړی دغه نرسته هغه د عطا بن ابي رباح شاګرد شو هغه قرآن وی هغه حدیث وی هغه فقه وی هغه اجتهاد وکړو هغه لوی امام شو ابن خلکان صحیح سند سره دا واقعي لیکلی یو کتاب مختصر چاپ کی سور من حیات الصحابہ یو درې جلد کتاب ده سره هغه سره او بدرې ایسے نور ملاویږي سور من حیات التابعین نو پای کې دا واقعي لیکل زمونږ دا راګه چې کوم احناف دي ناغي دا کتاب ډېر نه خوښي هغه دا علم دشمنان دي ها دې خیال نه چې امام ابو حنیفه د مور نه امام پیدا شو دا غلطه دی زما په دغه کې څه کار نشته دی صرف دا مسله مې تا ته واضح کولا چې کله انسان حلق الراس کې له څه بول بغیر او دا ټول سونه خلق د مور خېټه کې نزد گئی دا چې بار راشي وقت پہ تیریږي هغه نه رسته زده دی باندې ما یو مضمون لیکل او دا نن پکې لیکلی چې اخر امام ابو حنیفه تر اخره پورې جاهل کنه رسته دا غل ویل خلق شاګردان دي ویل خلق ته دا غي تصور هم نشي کولای دا خو ابتدا کې سړی دا شان دي ولا تحلقوا رؤوسكم او مخرع سر نخبل سر خرول آیا دا سنت دی کسری نو سر خرول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حج روزو کی کلی دی عام حالات کی دا غی سویخت بہو پسرمان دا سنت مو آیا دا سنت دی دا سنت عام سنت ویخت ساتل دی فمن کان منکم مریضن سوک چی پتا سو کی بیماری او بیہی اعظم من راسی یاغت تکلیفی دا سر خپل سر کے اسپگی شروع دی صحابی ولی سر کے اسپگی شروع دی غور کی وتے غور دے دے تپو سے دے کہ تارا ضرر درکی نہ گویا اور تیرا اخریا تو سر بہ اخری اور فدیہ بہ اور کی او بیا ذم من راسی یا وی پاک بانے سے تکلیف دا غد سر فدیہ تم من صيام تو بیمارے د وجہ یو سڑے سر اخری یا د سپوږ د وجه سره سر وکړي نو سبا کوي بیا په داسې صورت حال کې خبر راځي چې فدیه لازم ده دا غي د آیات کې حکم دی قران دې کې څه ویل دي فدیه من صيام او صدقه او نسک دې څه نه ویلي نسک خو قربانی ده اور آگے دا پارا دو حدود حرم متعین دی قربانی باغے دینا بغیر نہ کہی پادش و صدقہ تو داغے مقدار ہم نے معلوم اور دو سیام مقدار ہم نے معلوم قرآن کی نہیں معلوم فدیۃ من صدقۃ او صیام فدیہ دیور کی د صیام یاد صدقے او نسکین یاد قربانے پدی وجہ دا ہر زیادہ کولیش قرآن مجید کی مقدار کو نہیں تھا لیکن حدیث کی مقدار اس طرح سیدنا کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر طویلو کہ ما تجد شاطن اخرى را خیر دے آیا بیزشتر اثر چی بیالا لگی ناغوی مار طویل چلا ما سر بیز نشتا نبی ما تو فرمائل سم ثلاثت ایامن در روزی انیس یعنی سر یو سڑے اخری دو قربانے نمخ کے تو سعودر دو وجہ یا با قربانی کی اور یا با در روزی انیس سم ثلاثت ایام کدام نہیں نو اطعم ستۃ مساکین ستین شپږ مسکینان مالګه لكل مسکین نصف صاع من طعام اور دا ہر مسکین دا پارا نصف صاع طعام هذا بخاری حدیث تا تمام ہو گیا ففدیۃ من صیام او صدقۃ او نسک صیام دی سور وځي درې
صدقه څه مطلب صدقه دا کشو چې شپږ مسکینان مړول دي او هر مسکین لا نصف ساعه ده څه شي نه طعام فاذا امنتم کله چې پامن شیتاسو فمن تمتع بالعمره الى الحج فما استيسر من الهدي ادم حکم دے حکم د تمتع حکم د قران تو چاچے فائدہ واسطہ دو عمرہ د حج سرا نو دی کیا گا چے سانوی من الهدي د قربانینا کما قربانی سره چلے را ورشي گډل الولشي اته چې قربانی وو کی خلک ناغه بیا فریدی بای سره واقف نہیں پوئیږي نه او د بل خبره تم غوږ نه دی ولی حالته کې حاجیان فریدی دا داغه سبب دار چې اوس په لکونو خلک حج کوي او دا لکونو والا خلک ټول په یو ځای باندې په مینا کې پراته دي مینا کې کستا خیالي نو هر کال به اور لګېدو او په سونو زرګونو حاجیان مملک کېدل هغه نرستو هغه داسې کړی دي چې داسې خیمه جوړې کړې دي هلته کې چې هغه اور نه اخلي خو اور هلته ممنوع دی یعنی سلینډر ماچس دا قسم سیز څوک نشي وړی هلته کې خوراک حاجیانو ته ملاویږي د حکومت د طرف نه او تیار ملاویږي بای سره به وقوف موږ سره به وقوف اتماوي چې مکه هغه ځان سره یو خبره وړه چلے به نال ته دومره نهایت ګرمي وی چې داغه امتحان شل منټه پس شي اسماشي بیا چې موږ خیمه ته راغی بوین کړه ماته کاکا کار دې موږ له مو کو ته ځان لره موږ هغه دې سره سو کړه مې سره خدای هندې خورم دا ہمارے لیے چمر وړل ناغه واس بار یلتا دسمن کې وغړو کټ کټ دسمن نو سپځای دې چې یو ځای کې تکلیف نه غټوله محله کې ځا پیرا آی تکلیف کې کړه قرآن چې په کوم چیز پابندي لګي هغه دارا چې حاجی با دبل د اذیت باعث نه جوړي ادا پاکستانیان جوحال دی بیوقوف تبه پوهه دی نه پوهی دی وی دا ولې د خپل قربانیان نه خورم تا کې تا لغی څه کمه درکړه یته کور کې مې نه خورې تعالی مې هم درګی دا ته مې وی چې تا کور کې هغه لیدلی نه دي سوال ته ټوله خورې امو ته کې خورې هغه دا پاراغي څه کوي چې څنګه تعالی کې وسغي اوچت کی فریزر کې کیږي بیا مناسب ضرورت دی مهاجرین اخلک کې راغي سے تنظیم نه هغه ته خلیږي او په حالت کې دي هغه ښه تنظیم کوي په دې چیز کې درته الله توفیق ورکړي دا خبره یاد ساتي په دې ته عمل کوي اول ته عمل کوي چې تل خپل قرباني وکړي سنبالو لینے شي چاړه چاکو نه شولل تک حاجی پجال چاکو سو گیا خپل بازار کې چاړه خوراکونه بسې کړی الته کې دای چې بینک ایدا ال بینک اور راجحي وي بینک کې وته پیسې جمع کې ای وتا ته سروي ریټ ویلي یو سروي پدې لري بل فرض چيله پدې لري ګټ پدې لري د اوخ یوې څه پدې لري ته چې کما خلی وته ته وټه کې مارګو کې پیسې بجمو ای وتا ټوکن درګي چې بس تا پیسې جمع زموږ دا څه وای جدي به قرباني کوي کې نه قرباني کوي یہ سره چې په خپل څنګه یې کنه تاسو ورته بل ښکار دا د مزاج دی اصل کې خپل رضا سے کی نہ پاغه بدګماني کوي خلک دې معاملاتو کې ته دین په معاملې کې سعودیان ورانه نه کوي قطعا نور سونه به خرابي لیکن د دین په معاملې کې د یو ذره دومره خیال ساتي چې مې سو خیال نه ساتي خواله علیکم ده کې ازه مالی ده یہ د منا حدود کې وته نشه له ټوله خیمه دی اوس نو ډیر لره تقریبا 14 کیلومتر لره وځي غر ته یو سره جاده باندې اوسیدونکو یا د خار او د غران په سترګو نه لري عجیبات اخوان راځي نه جبه ته مراوتی اول ته چې عربیان یا خصخ مزاج عربیان یې په کې اکثر جانوالی نه دي پیسې ته واري وځوټه کې ته په لره لره علاقې دي کنه ان ارزو کې انتظامی خلق خټول دل تراغلی اتلر شي په برکلی په غر کې باندې ته بیا راغی قرباني کې الله سره ده
دا غلط ہے دا مکرے ہمیشہ بینک باندھے کرے دا آسان طریقہ دا اگی ایگزیکٹ ٹائم باندھے کی صحیح طریقے سے فمستیسر من الہدی فمن لم یجد چاچے ہدیہ نہ منتا کرانے کرے یہ تمتع کرے دا لیکن قربانے پیسے وصل نشتا فصیام ثلاثۃ ایام روزی دی درې ورځې فی الحج په حج کې و سبات اذا رجعتم او نورې کړه چې تاسو واپس شئ نو درې وځي یو ځای کې څه جوړ شي دا بڑے ګران حساب نو چې تل کا عشرۃ کاملہ دالس پورې دی حساب بګران نو ارے سوال جواب دے سکتے سوال لائے چې کمه روزي مونږ حرام کیوں نیولې داغه ثواب بڑی دی اور چې کمه کور کې نه سوور ہو جائے ثواب بچن تو قرآن داغه جواب کو چې نا تل کا عشرۃ کاملۃ فی الثواب دا لس پورې دی یو شانتی دی په ثواب کې الله ستاسو کلی کې تر دا هغه ځای په شانته اجر درکړي دا ولې وی په دل راوستي دا کمزوري شیلتا حاجی صاحب چې کله خېټه خالی دا کمزوري کیږي نا حج د بوډاګانو کار نه دی دا مریضانو کارم نه ده خدای پهلوان سړي کار ده کې منډ راځي په کې ترل راځي په کې مشقتي په کې ورته ودرېدلی خاص کر رمې چې کېګلا دا وسه زړه ولې نشي ډېر مشکل کار وي ذالک لمن لم یکن اهله حاضر المسجد الحرام ذالک دا حکم د تمتع د عمرنا حج سره هغه سره اشاره ده یعنی حج تمتع لمن دا چارا پارا حکم دے لم یکن اہلہ چنئی دو اہل عیال حاضر المسجد الحرام اسی دن کی دا مسجد حرام ایسا مطلب دے دا مکی معظم خلق دے تمتع نہ کئی بولے چاغیم تمتع کئی نا ایام حج کے با عمرم کی تمتع ہم کئی نافذ رش منورم ڈیر شکر دے خواسم دا مکی باشندہ یا نبدا کال بل وقت یہ تفصیل چاہیے گا عمرے دا کال بل وقت دے کہ دیم پدا رضو کے عمرہ کول شروع کی نو بیجا رش بجوڑ شی دا غینا بہتر دارا چھ دے دے عمرہ دا کال پا نور رضو کیو اور دا دیر وضونا فیدا غستل دے دا خارجیان دا پارا خارجی مانے دا بار چرا گلی آگی دا پارا پرین واتقوا اللہ یریگے دا اللہ دا وعلموا ان اللہ شدید العقاب خب وشی چیقر اللہ سخت عذاب والدے الحج اشہر معلومات درم دا وقت دا حج اوقات اور داریں گے منہیات دا حج الحج اشہر حج میاشتری معلومات معلومی دا حج میاشت معلوم دی میں کیا خروزی دی گا نا 7 8 9 10 8 9 10 11 12 13 اور روزی نہیں اشہر ورته ولې چې کومه زمانه کې قرآن نازل ناشور وګل ذوالقعدہ کې براتل ذوالحجہ کې بحج او محرم کې واپس درې شوې ذکر اشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج 50 پدې کې حج فرض شو یعنی احرام وته فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج بے پردگی بنه گئی گناہوں نہ بنه گئی جنگ بم نہ گئی په حج کې دا حجان ټول جنگونه گئی خصوص پاکستانیان په وړو کې سیس باندې وجنګ کوي موږ سره مرګه هغه روټه باندې جنگ کو ما ورته جنگ مکه ماته تاسو سره روانه نه کړه ځکه ته جنگ نه کوي ما چوکي بیا وګور انته طریقه دا چې کله تر روټه خره نو تا پیسې مخ کې ورګي پیسې او مخ کې ورګي نای وتاله او ټوکن ورګي پلمبور کې ټوکن نه ورګي لکه ثاني و ټوکن نه ورګي ته معلوم اخري کې بیا غي ټوکن ورګي ټوکن مطابق بتو روټه خره چې نه ټوکن بجما کې پیسې وتا مخ کې ورګي ما یې پیسې جمع کړې ما یې مالا د چرګ څلورو عمر خراک الته یو پیسم ملای څه خلک دا نه کېږي ته چرګ وا ټول ورته کېږي تا یو پټی تړکی یو ټول پتا 3 کې الته دا انصاف شته څومره واره به تاسو درکې دا مطابق ریټ پیسې ما جمع کړې ته
ناس نیمه گھنٹوں شکرانہ جمع شکایت تو کہ میں وہاں پیسے جمع کروں نہ پکے ہو گڑا وڑا عربی ویلا مارتے پاکستانی ہو میں کم رہی فلانی سے اردو ویلا نہ میں وہاں پیسے جمع کری مہربانی ہو کہ ہمارا فراغ ہوگا سری جمع کری نہ مارتے ہوئے جدا چرک چلو رہا ہمارا کرم بابا لا کروں ہمارا سرنا سماتے اس میرے بدلے گی میں تو بدلے گی تو بولا چرک پسند ہو میں ایسے جنگ کو اچرا کا نماتے ہی چنا تا پیسے نہیں دے ورگلی نمائے تو حج نہ راغلے ما پیسے ورگلی پدوریار او دریلیار باندې خپل حج نه خرابو په نشپا کسان راوس ماتې دي کم یو کس نمایت څه خبره کم یو کس لکه سړی چې هوټل په لړشي نه کسان ته نه ګوري نه دا هغې ته نه خږي چې دلن ورکړي دلن ورکړي ناغوي چې تا به نه یې جمع کړي مې وستی د بازار آباد نه رالم بیا کاونټر نه دې کوم سړی ناست نو هغه ماته چې ته وختي راغلی وې تا خو پیسې ورکړې نه دي نو ما یې چې نه مال چا دغه راکړی نه دی او هلته کې ما ته هغه وایي چې بھائی سړی ته نه پېژنې نو بس زه واپس رالم دلته بیا به پیسې جمع کړم نو هغه یې ورته وایي چې یو سړی 1,00,000 روپۍ لګوي نو هغه په 2 ریالو باندې خپل حج نه خرابوي لکه ما جنګ ونه کړو نو ما ته سلورې په ځای باندې ته ملو شو پورے چل کرم بابا ته مې دوست پر یې د حج مقصد دا ہے چې حج جګړه نه کې موقع برادي جګړه ونه کې معاف کول کو تشبیه موږ راسو عجیب عجیب حرکتونه کوي خلک یو سړی راغلو د غیرت پردې زنانه درې راوستي ځان انسان یوې ته خپل خورې بل ته مور وې اسا جیبا جیبا نمونه لګي په موږ احترام کو تا پاکستان مولیان جیبا جیبا فتوی ورغی دینی روډ ولې جوړ کړه دما دینی روډ چل دی نه دا فام کې ډک کې دا دما روډ دی نه بس دی حج اسه کیا تاسو شروع کړل محرم نه بغیر حج کیږي دغه دادا سے بے غیرت مخلوق دی دا الله او رسول شریعت برباد کړو زته پدې پوښم چې شپې کلهړو مېش پوزمو نو څه کارډون راځ نه پېګه دې ټول نمونه دیو بل خپل نمونه یو بل نه بدلو اته وای کاکا مې دا خو څنګه سایه لور دا ویل خو نه ټول خپل نمونه یو بل نه بدل نه دلته زموږ د ګریډ کې پاتې شو ګریډ سټیشن ما دې ته په جره مو ته مانه به ته موږ شرمای دلته نه ته شرم او حج نه کیږي نه دی حج کی ته حج په نوم ما دوکې کوي دا پرې خدای ته سره یو دملات اجازه دي اره شپه به زمونږ یې سره لانجو اپې کې راځو داسې و الله دې معافي وکړي چې د عرفات پر ورځ هغه نه په عرفه کې و نه په مزدلفه کې و نه په مینا کې و نه په خانه کعبه کې و کوم ځای و هغه بلډینګ کې پرته و دا یې سړي سره راچا چې بلډینګ و دې لپاره خلک دي انده جړه بدل شي دا عجیب خلک حیران بشي یو موږ سره تلو نه عمره لدن نه ورته په اکلا اکلا ته نه هغه تاسو نو پیسې لګوي ونه ا بلډینګ دلو نه عرفات ته تللې نه مینا ته تللې مدینه منوره ته تللې واپس یې کې اس نه نکلی الله جراغ نو نسی ورته ولاړو بابا جی حج دی مبارک ما یو څنګه کوتک تلې واه کوتک را حیران بشي عجیب عجیب حرکات کوي خلک عجیب عجیب دا نوم دې عبادت وای نه پويږي داخله څنګه چې مون سره لوبي کوي تاسو حج سره لوبي کوي تو که الله توفیق چرته درکنو که څوک دروانه خپوم کینې تندې مګونځي کو عجیب نه ورکه چاله تشدد جواب به تشدد کې نه کوي قرآن پابندی لګوي دا لا جدال فی الحج حج کې وجنګ نه که څوک ظلم ممکنان ته جواب مکو ولې دا جهاد میدان دی دا الله د پاره وته برداشت کوي دا په احسان نه دی دا تدریب دی انسان کې د صبر قوت پیدا کوي وما تفعلوا من خیر او هغه چې کوي تاسو سني کی عالم الله الله پاره کوي وتزودوا فإن خير الزاد التقوى دا یو بل رسم رد ده بعض خلک یې غي سره زاد راه نه
یعنی خرچہ اور سر نہیں. ابیام روانی حج لذیذ مجھے حج لوزی نے بیا سوالوں نے گئی وفا خلق رہا تو پیادہ برا روان ہے جماعت تورا پیر بابا تو روان ہے پیسے را سر خلاصی شوی زیارت لازم مہربانیوں کے مال پیسے رہا من گوڑ دے مزہ کر تو فرض دی خلق دا خیال لے کہ دا مالدار و حج مکہ معظمہ کی گئی اور دا غریبان و حج دا اولیاء و مزارات باندھی کی وہی داخل ہے یعنی مالدار حج لمکی تزی اور غریبانان حج لذی قبر فارا بالکل عقیدہ حج برابر نہیں لذی ورکول پیسے بتا دا حاجان کے مطلب ندی بھائی نحن متوکلین منگا متوکلین سفیان سوری نے یوسری تپوسو کو پما حج فرض نہ رہے زاد راسرانی تا خزم پا اللہ توکل لے اگر تے جزین و لڑشا وہ قافلے سر ون دے جو تا توکل پتو لے لیکن تے قافلے سر تزین و خامخ ہے انسانیت تے جنہوں کسان ڈوڑے فری وطن نہ فرنتا تا خود بھی رہے ہم کرو قرآن دا کے رسم پابند ماتی دا سے مت کرے تزودو ذات راہ پلا خرچہ اڑے پچا بوجھ کے گیا ماں اور تزودو پلا خرچہ اڑے فإن خیر الزاد التقوى یو مفہوم سر ہے فإن خیر الزاد یقیناً بہترین دا ذات نا تقوی دا بہترین ذات تقوی ہے تقوی امزان سر ہو سکے سنگا چے خرچ اڑے نو تقوی امزان سر ہو سکے یاد رہے مانا فإن خیر الزاد یقیناً فیدا دخپل زاد التقوی بچ کی دلی دا سوال نہ بچی یہ سڑے چے بلا ضرورت سوال نہ کئی فیشنی دا خلق ہو گیا لیکن بلا گاڑی چلے گی اولاڑی خلق ہو دا جڑان مجڑان دا بلا میخی تھی دیم سوال نہ کئی گا خاندار ایک مالداری دا گناہ کئی دا سے خلق بارے کے حدیث داری کی قیامت پر زیپا تھی ریمخ کے بعد شروع جس کاری پنجرہ بھائی اور وخا پہ نہیں مرا بے حیا نہ خرق یہ نا تمہرا بے حیا ہے مجھے ادھر پیخور نہ راتی پیخور تے گاڑی دی مسلم بس بے گئے تھے پیخور نہ سر گئے تو پائے کی جگہ شروع شو دیدی اسٹینڈ پہ خارے مردان اسٹینڈ سر نزدے ہو جگہ شروع شو نائے تھے سڑے خطلے ہو باہر چاور تویری چی رکشا مڑا ساں بوئی دا نزی پیسے مورے پاگے سڑے کو سشے ہو اور تے کچھ ہمارے گاڑی میں پاگے جگہ خبر اطلاع رہا مسلم بس داغے پکیرو کم چے بچے سوال کو گاڑی دارو دا تے عجیب و غریب خلق دے بلا گاڑی چلی گی خودی خواہ خواہ دے ذلت تناس کی غوری یہاں سے مکر ہے نہیں اور بول اللہ بس پلے اتحاد ہو بتا اللہ نے سستا پکیلی کی چکم تپے جناغی لہو گا تو ضرور زما پکیلی کی زما پچم کے دا سے خلقتے چلا اگر میں روٹے نہ ہوگی زما خام روٹے نہ ہوگی ناگی نے سنا اور کون بولے باقی زمانم نگی اور جب بارزم یو ملنگلا بل ملنگلا بل ملنگلا بولے آدھا خلق تعریف کی پھر خسڑ ہے دا طریقہ بدلول پکار دی پکلی کور کے چم گاون کے چکم غریب ہو رہا باری عقیدہ ورکول پکار دی باہر کے اوسڑے میں پیجنے میں اور گناہ گاری کی نہ سمجھ دغه ذهنیت په بدلول غواړي وتقون یا اولي الالباب یواز معنی ریګه عقل والو ليس عليكم جناح ان تبتغوا فضلا من ربكم تحج نہ سړی فارغ د دې ځنه اراده تجارت نه یا ثته خبر دې راته پیسې ورته دي حال ته فارغ شو تجارتی ذهن دې څه شی ولې تدال د خرڅي مروړي کی ځان سره کني شروع روڑی ادمو خلق بس ہوئی یہ سودا کرے رہتا لو تو چاپانیت حملہ کول دا زمون کا مرض دے لیس علیکم جناح نشترے پتا سمانے سے تنگ کیا ان تبتغوا فضلا من ربکم چہ تلاش کہتا تو فضل لخل تجارت کے فاذا فضتم من رفعات لا سلورم حکم دے
حکم الوقوف بالمزدلفہ، مزدلفہ کے خلق کی تاریخ شپکیل عرفات میں چه فارغ شي ناراضی مزدلفه ته، دا یو بل پورې پیوست تلاقی دي، منا مزدلفه بیا عرفات، دا آئے غاړي جرازی نه عرفات یا مزدلفه او بیا منا ایکي تپوس ضرورت نه پیږي ځکه چې بارډر باندې غټ غټ بورډونه لګیږي، دا بورډ په دې غاړه ویلي کلی مزدلفه او په دې غاړه ویلي کلی منا، بالکل سنٹر باندې ده، دا بورډ نه کده فاقي کنه مزدلفه ته شي او کده فاقي منا ته، البته مزدلفه ته جلال شنالته په دې فاقي کلی مزدلفه هغه ویلي کلی عرفات، حالته کې لکا پڑا سړی چې اس مسله نه پیږي زه په دې بورډونو باندې هغه ټول هدایت لګي، انګریزي کې لګي، عربی کې لګي، اردو کې لګي، ترکي کې هم لګي، دا غټه غټه جی بھی مجبورن نہیں پیدا فلتم من عرفات کلچرا کجی گئے تاسو دا عرفات نرازے فذکر اللہ نے یاد رہے اللہ عند المشعر الحرام دا مزدلفے پخوا کی مشعر حرام مزدلفے دوری وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ یاد رہے اللہ کما ہداکم لکه څنګه چې تاسو ہدایت کړل دا اللہ ذکر بعد اللہ د ہدایت مطابق کوي یا کاف تعلیلی وذکروه یاد رہے اللہ کما ہداکم زکا چې تاسو ہدایت کړل اللہ ہدایت نصیب کړي تاسو دا اللہ ذکر کوي اگر چې وتا سو دې نمک کی خامخا بیلاره ضالین بیلاره بے خبره ثم افیدوا من حيث افاض الناس واستغفر الله ان الله غفور رحیم، دا پینځم حکم دے عرفات کے ادرے گئے قریش په نه ودرېدل، قریش با نه ودرېدل، هغه وویل مونږه معتبر خلک یو، معتبر مونږه عرفات کې نه ودرېږو، قرآن وینا ثم افیدوا من حيث افاض الناس بیا کوزیږي تاسو لکه څنګه چې نور خلک کوزیږي، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرفات پر ڈیرے اولا ہو تاغو وقوف ڈیرے باندھو نور لان دے گئے تا میدان دے، رسول اللہ فرمائل دا ټول چخکاری تاستا دا عرفات تے دا جدا چخوے او دے ادریدم کنا ادل تا ادریدم فکم دے چاگو اولار دے لاغے باندے آغا دے باندے سپین کانے لگو دے سفید پتر پنون باندے یوسری و سفر نامم لکے دے ممتاز مفتی یو سفر نامہ دا سفید پتھر اگر پدا کے لکھلے دا دے عرفات تاریخی لکھلے دا منگا جتلی وہ درگاہ یو انجینئر سے وہ منسا ناغال تا کی خزا و سراوانو دا غیر وقت اخپل خزی نمو اخپل نمی دولی دا نمار ریاض تعلیم یافتا ہے بیکار چلیا نا چیار سڑے راضی و اخپل و دا خزی نم پی لگی دے گاٹے غریب وسال چھ بیا سٹ کړه کړه مې تعلیم یافته تمره خرطوب دی هغه ته ډیره پاره بس ارزه کې د خپل نوم نور دی ارزه خپل نوم لګي ماده کافي والا څنګه پېګه د خپل نوم پریکټس وکړه نه ماده چاوي چې دلته کې څوک نوم ولي کې نه هغه بیا ایریږي نه ماده چا نه ایری الله نه عجیب عجیب واهمه پرې کړی دي خلکو دلته نوم ولي کې نه ملائکه نه ایریږي هغه واخا جنت ته وځي لیکن ملائک پر خپل اختیار سے کار نہ کی اور پالا یہ راضی نہ ریلوے جہل نہیں بس کوئی اڑے ضروری سی واستغفر اللہ دا اللہ نہ بخنا غواړي ان اللہ غفور رحیم یقینا اللہ بخن کے مہربان دے فاذا قضیتم مناسککم دا منا کے وقوف حکم دے شپغم عرب بدغل تو ردل اشعار بیویل غزل بیویل اور چکما قصیدہ با لا جواب ہوا نہ بیولی کلا اور حرم کے بیز ورن ہوا معلق بشو تو داغے نا اصحاب المعلقات چکم کتاب نے ارے پلیت کلام نے پلیت اول یہ قریش پا مکہ با عظمہ کے دورندو سب المعلقہ چرتا ہوگا دا عربو دا مولیانو دا پارا سی شده
دا بالکل دې پارا هر کتاب څنګه چې عام ډرامو د افسانو کتابونه د جنسي مضامینو باندې مشتمل لټریچر کې صحیح ته چې د هر ځای لټریچر ورې په کې صحیح نا کم ګان چې په بل لټریچر کې راغل تاروي کې په چې مولیا دی وي دی په جماعت کې وي یاره ټول ګن بلا په جماعت کې وي جاتے کہیں لٹریچر دے سڑے اولولی کو جماعت نے بارولو داغه یو ډېر اخو اردو کې شرح راغلی دا شرح المعلقات السبع اچھا چې عربي نو ورځي هغه دی وګوري ندی په د علماء په ادب باندې وپوجي چې دی کم بلو پرنٹ ګوري اجه تاسو ویلا څه باندې راځي دې کې څه لیکلي عجیب و غریب سوزی پہ کہ یو سڑے و لبید چا بیا صحابی شعر سیدنا عمر اگر تویل چے شعرون نوے ناگوی جماع قرآن ویلے ازو شعر سی قرآن مقابلہ کی شعر سی اگر لبید چا چے بویل چے اللہ کل شئین ما خل اللہ باطل اگر لبید مسلمان شعر فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ کلچی پورا کہتا سو طریقی عبادات دا حج پل فَاذْكُرُوا اللَّهَ نِيَادَوِ اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ پشان دیا دولو ستاسو مشران اخفل اللہ مشرکین وال تخفل مشران یادول داغی کمالات بے یادول تم آپ لار دا سے ہو مونکا تمہرا بڑستا نہیں رہے تمہیں تو لایا نہیں ہوئے تمہرا بالختو نہ ہو کلوے انغری شمارل مطلب دا ہو جو مونگا پلار میں تمہرا سخیو کلوے مادی توریش میرے لئے لیکن تمہرا بہادر ہو دار پلارانو بڑھائے بے ویلے دا حج پا دوران کے لئے ضرورت کس طرح حج خودی دا پار رہے جو تاسو دخپلو غلطو اقرار ہو کے اللہ تاسو معافی او اشد ذکر یا زیاد یادول فمن الناس من یقول ربنا آتنا فی الدنیا خلق سلور قسم نہیں دا پاکلو منے قسم ذکر گئی بعد پا خلق کے آگا دی چا گوائی اے ربا راکی مگلا فی الدنیا صرف پا دنیا کے آخرت بانی بھی سکو جو دنیا رکھی آخرت پا بخفل خی اللہ وی دروغ وی ما لو فی الاخرت من خلاق نشترے داغرہ پارا پا آخرت کے سب رکھا ومنهم من یقول لازم قسم خلق دے اور بعد پا خلقوں کے آخری جوائی ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الاخرت حسنا وقنا عذاب النار رب آرہا کی منگلا پا دنیا کے حسنا کامیاب ہے پا آخرت کے مرا کے حسنا کامیاب ہے وقنا عذاب النار بچ ساتے ہیں مگد عذاب ظہورنا قی نا خودی سر سر رہے گا نا ضمیر رہے گا قی معشوم چکلا سخبری نتور سر ہے کہ قی کہ دا اگر قی لفظ ہے کم جلد کہ پختو گروان شہر ہے کہ تو کخ کخ خیابو نہیں نا اگر لفظ کخ کخ اولئک لهم نصیب مما کسبوا دا کسانی دی دا پارا برخدا مما کسبوا دا غنا چې دی ګټلی دي کمه چې اختیار کړی دا الله بوله برخه ورکی الله زری صاحب کو ان کرے واذکر الله فی ایام معدودات دا هم حکم دے حکم رمی الجمار ته تنم رمی الجمار وای پختانه و د شیطان وشتل وای ولې غیله کیسه جوړ کړی دا کہ شیطان راغل و اسماعیل تا دیدے کہ خیال شو دا دے کہ خیال شو چا دے یہ سره حیران سے دین په نوم باندې هغه شیخ خورشوی راغی سے بنیاد نہیں ما چرته حدیث کتاب کې دا نه مونږ دا علامتی چیز ہے علامتی چیز پہ جنا تکبیر تحریمہ جو تاسو کوي نو څه کوي الله صدا سے کہتے ہیں مطلب دا علامت ہے چې زړه الله دربار کې و دې دم کل کائنات ماشاء الله ورته دارنګ رمي الجماعت چې کل عالم ما سي والله جسم نظامونه دي اپ کرات او مرات او تلاقم سمجھ دې تعلق ان خلکو کی څه جوړ او حدیث کراجی دا هر گزار په شیطان لګي نو د ښکارا واغستل په شیطان لګي دا ونه چې په دې شیطان ډېر خفه کیږي چې ما څومره هلې ځلې کړې دي څومره کوششونه مې کړې دي ادا جان صاحبان را زما ټول نظام بس تل چټ ختم حدیث مفہوم لگا واذکر اللہ یاد ہے اللہ فی ایام معدودات پر روزو شمیر شو کے کیا سو روزی فمن تعجل فی یومین تو چاچے تلوار اکلا فی یومین پس وہ روزو کے
دو ایسا مطلب 11-12 ذی الحجہ رمی وکړه او بیا راغی کله راځي دی د 11 میاشت د 11 ورځې رمی دی وکړه د 12 دی وکړه او د مازیګر نه مخکې ترازه حرم ته راتلی شي پتا بیا لسمه ورځې رمی نشته البته که پتا باندې مازیګر ماخام الته کې راغی نو بیا وته پاتې کېږي او د 11 ورځې رمی ومه کوشش دا کوا چې رم یې په لومړو 2 ورځو کې وکړي فمن تعجل فی یومین چاچ تلوار وکړه په 2 ورځو کې 2 ورځې 11-12 فلا اسم علیه په باندې څه ګناه نشته ومن تاخر څوک چې رسو شو 11 تا فلا اسم علیه هغه د پارم څه ګناه نشته ګناه بګی نشته بدوا وږي لمن اتقا دا حکم اچا پاره چې الله نه یریږي اصل دې تقوا یریږي دا الله را پوښ انکم الیه تحشرون یقینا تاسو باغ ته جمع کول شي ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو رد الخصام دا خلق دریم قسم دی پای سره کلتوی په دنیا ډېر خپويږي او باندې خلکو نه څوک دی يعجبك قوله چې تا تعجب کہتی دا غوینا فی الحیات الدنیا په ژوند دنیا کې په دنیا کې چې کم فن تپوسته گئے د کومه معاملې تپوسته گئے نو سم کلتو دی ډېر تکړه ډېر چالاک دی څور ته معلوم دی وَيَشْهَدُ اللَّهُ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ او گواکی اللہ په هغه سبانه چې د پزله کې دي یعنی یو خو هغه شعر کم چې په خلیق کار کوي یو هغه علم دی هغه کار دی حکم اپویا چې د پزله کې دا دی په غیم قسم خوري چې ما سره زله کې دینه سیوا علم نه یعنی ظاهر او باطن کې ډېر پوهم خود ته وګوره وهو علد الخصام حال لا ډېر سخت جګړه لده پوئیږي دنیا پکار پوئیږي کہ پاخرت پوئے جنگ میں نہ کولے پاخرت کی سوک پوئیږي جنگونه نه کوي پاخرت کی سوک پوئیږي هغه خپل حق پری په جنگ نه کوي ولې حدیث کرا دی یو سره چې هغه خصومت پری دی او خپل حق پری دی چې سره جنگ کې دی او دې تاج ورستا دا سره الله جنت ته بوزي ته سره خمام لګي وَإِذَا تَوَلَّى او کله چې والی شي یا تولا استاد مجلس لړ شي ورا مفهومه کې دي سعى فی الارض کوشش کی پزماکه کې لیفسد فیها دیرا پا چې فساد پیدا کی په دې کې ویهلک الحرث والنسل او هلاکی فصل او نسل والله لا يحب الفساد الله فساد نفخی لا یوسره وَإِذَا قِيلَ لَهُ وَرْكَلَاتُ وَلِشِي اتَّقِ اللَّهَ ذَا اللَّهَ لَوْ يَرِيگا فساد مکوا فصل متبا کوا نسل متبا کوا اخذت العزت اولی چید غیرت عزت غیرت برس میں پگنا خدا صفات بزان کے نہ پیدا کرے قرآن سے رقم تغلیطوں کو خدا صاف میں پیدا کرے دان کوشش داو کے زان ندال رکھے خصومات نہ کول نسل تباہ کول فصل تباہ کول غلط خبره باندې ځان کې غیرت پیدا کول په غیرت ودرېدل دا غلط ولې یو سړی چې دا کار کوي چې اخذت العزت بالاسم اونې چې د غیرت بالاسم په ګناه ته ګناه پکاره دی ویځه کوم مالې څوک منېږي فحسبه جهنم بل جهنم کافی دی ایسا دا ولبئس المعاد خامخاډه ناکاره زید ډډه لګول نهاد آغازے چلتے کہ خلق ڈر لگے تو دی بالکل خلاف ہو گلا دا خلق سلورم قسم ومن الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات الله او باندې د خلق لا غری چې خرڅي خپل ځانونه زارې خرڅ کړل زارې غاڼه کړل پس شي گئی په طلب د رضا منتیا د الله کې تاسو نه کان بندګانی چې دا غي د جن مقصد د الله رضای ته تو کر سکے گئی واللہ رؤوف اللہ نرمی کون کرے بالعباد دغشان بندگانو سرا العباد دا کم چی دی آیت کی تو نہیں آ رہی یشری نفسو ابتغاء مرضات اللہ چیو سڑی دخپل جن مقصد دا اللہ رضا منتیا جوڑا کری دا اللہ پدغ بندگانو بانی نرمی کون کرے یا ایو الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ترغیب دا جہاد سخ
اے ایمان والو داخل شے پہ اسلام کی پورا پورا دا اسلام تو احکام تسلیم کے دنا چی موز کے زکاة نور کے زکاة ور کے موز نہ کے نہ پورا اور داخل شے ولا تتبعوا خطوات الشیطان او اتباع مکوید شیطان بقدمونون بولے انہو لکم عدو مبین یقینا استاد پارا دشمن کار دے فین زلل تم نو کجر تاسو فیدے زلت فیدل خیال منو افیدے من بعد ما جاءتکم البینات و دین رسو چراغلی تاس تا بینات راغلی دی تا اسباب دا غفلت پیدا کرو افیدے فعلموا ان اللہ عزیز حکیم پوشے چے اللہ ضرور دے حکمت والا حل ینظرون الا یاتیہم اللہ فی ظلم من الغمام تخویف دنیاوی دے حل استفہامی خکر چے دے پسی جملہ کے اللہ راشی نبیا دے معنی نفی قیدہ یاد سکتے ایک سڑے وہی حل جا زیدن سوال لے آیا زید راغل دے آلتا جملہ کے نور سنیشتا اور سر دلتا کہ کہوے چے حل ینظرون اور اللہ نئے اور سر تو معنی سے بولا آیا دی گوری آیا دی انتظار گئی لیکن دلتا جملہ کے ینظرون پسے اللہ راغل دے حل معنی با ما نافی ما ینظرون الا یاتیہم اللہ کہتا سوائے حل جزاء الاحسان الا الاحسان حل جزاء الاحسان الا الاحسان ندا بدل توحید الا الاحسان مگر جنت ندا بدل توحید مگر جنت حل ینظرون انتظار نکی لا خلق اللہ یاتیہم اللہ مگر دے خبریں چراہی دیتا اللہ فی ظلل من الغمام پسورو دوریزو کے ہر سڑے پرے تمرے چے اللہ راشی اور مارے پلاسی کتاب را جدا والا پرے منتظر ہوئے والملائکۃ ملائک راشی چے کلا اللہ راشی اور کلا ملائک راشی اخو آخری حجت سے جواب مسلمانی وقضی الامر کار فیصلہ کریشی کہ کلا اللہ راغے اور ملائک دیس کارا انہوں بیا سے پادی جو اصل امتحان خو پدے گے ہو کہ دا سڑے ایمان بالغیب لری او کن لری وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ اللہ تو واپس کولی شی ٹول کرنا سل بنی اسرائیل تخفیف دنیاوی نمونہ سل بنی اسرائیل تپو سکا د بنی اسرائیلنا کم آتینا من آیت بینہ کہ سمر ورکلو منگا غیتا آیت بینت واضح معجزات میں سمر ورکلو اگئی منلی و خبری کمونگا تاسو مو مانگا معجز ورکو تاسم نمانے یو شیئٹو ومن یبدل نعمت اللہ چاچے بدل کے نعمت اللہ من بعد ما جاتو دین رسول جتر آگلی بے شک اللہ سخت سزا والے زین الذین کفروا الحیات الدنیا ویسخرون من الذین آمنوا تزیین دولی کول دولی کڑے شوئے کافران تا جند دنیا دے سوال جواب دے سوال لا رہے کہ کافران سر رزق دیر دے تب ان کو مقابلے کاری را چاری پا حق دی اقدا اللہ پسندیدہ دی مسلمانانو سر رزق کم دے معلومی کی را چی دی پا غلط ہے قرآن داغے جواب کی چننا دا ابتلا دا آزمائش دلتا دا زوینا مجھول ویلے زوینا مجھول ویلے دوری کلیشے ویلے کافران تا جند دنیا لیکن قرآن مجید کے منگا گورو چکرہ نسبت دا تزیین اللہ تکی نسبت دا تزیین میں ڈولی کول یو خا عمل یا بد عمل کے ڈول کارا کول دے نسبت اللہ تا سورہ کہف کیوں گورا کہف بالکل ابتدائی وہ آیت کریمہ کیوں گورا
انا جعلنا ما علی الارض زینۃ اللہ لنبلوہم ایہم احسن عملا، یقیناً مونږه ګرځولې دي جوړ کړی دي مونږ هغه څه چې دي پس مکه کې زینت الله زینت دې دا تزیین الله کړی صدا پاره کړی لنبلوہم دې دا پاره چې خلق ابتلاء کو ایہم احسن عملا چې پدې کې کوم یو کس خیستا عمل کوونکی دی اللہ ته تزیین نسبت ولګي هغه ابتلاء اندا کوي هغه ابتلاء کله نسبت د تزیین شیطان ته کیږي، شیطان ته نسبت کیږي چې هغه تزیین کړي په بعض اعمالو کې هغه ډولې کړي دي ته خلق ته ډولې کړي دي هغه ډېر آیتونه دي قران مجید کې زه یو ځای وګوره مثال پته و سورہ انعام کې وګوره آیت 3 فلولا اذ جاءهم باسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون، او دیو لیکلی دی دا شیطان آغا عمال کم چی دی کول تزیین نسبت شیطان تکل رہے نسبت التزیین علی الشیطان تلتے ہم کل رہے او دا ډیر ظاهر ہے سورہ انفال کے اتسلوی آیت کے کل رہے سورۃ النحل کے ہم کلے درشمت آیت کے سورۃ النمل کے ہم کلے رہے سلیری شاید کے اور سورۃ العنکبوت کے 38 آیت کے نسبت تزیین شیطان تے گئی بطور وسوسہ چاہے وسوسہ آتی یوشی کی تزیین پیدا کی، اور دریم نسبت تے نسبت التزیین الی معبودیہم الباطلہ، معبودان باطلہ تا نسبت تزیین اغم سورہ انعام کے اوگورا آیت 138 اغم معبودان چاغی خلق تا دخپل ربوبیت او الوہیت لپاره مجبور کړی دي او ادعا ہے دا چې موږ هم داسې یو. آیت 138 مختاری وقت 137 سے وَكَذَلِكَ زَيَّنَ لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ شُرَكَاءَهُمْ لِيُرْدُوهُمْ 137 سے وَكَذَلِكَ زَيَّنَ ادارنگی ڈولی کرے لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ دیر شی مشرکان تا قتل اولادهم قتل اولاد دی شرکاءهم شریکان دی سو شرکائی دی جوندی کہتے ہیں روزوں کے یو سړی خپل فرضا قتل کړي وا 60 دغه را کړي وا ولې پیر سے ماته ویلو چې د یو ماشومي جنې وینه ترول نه پای وځه تعویذ دی هم تعالی او دا چل وږي دا ډېر خلک دی اوس هم دی باندې خلکو ته پیر وای چې کته فلانه کارو کې خپل خزانه راکې شپې تعالی با الله دا چلوږي بس پیر صاحب ہو کبھی اب پورا گئی خدا تک کا شیاطین مطلب دی اگی تزیین پیدا کی خلق خدا زینا ڈولی کلے شوے دے للذین کفروا کافران تل حیات الدنیا جند دنیا ویسخرون من الذین آمنوا اگی ٹوکے گئی مسلمانانو پورے یعنی کفار مسلمانانو پورے خندنے گئی والذین اتقوا فوقهم یوم القیامہ تسوی جدا کفار روڑے دے رزق دے دے آکا سان چیزانے دے شرک نبچ کلے اتقوا دا کفرو مقابلے کے دے اتقوا دلتا دے کفرو مقابلے پدی وجہ مراد بسی اتقاء عن الشرک آکا سان چیزان دے شرک نبچ کلے فوقهم
کفار دا پاس بھائی یوم القیامہ دا قیامت پر واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب او اللہ رزق ورکی چا چوغوالی بغیر حساب ڈیر ڈیر پختو بھی حساب مانا مکوا حساب بہت سرنے کی دروغ ہوئی حساب اللہ رچا سر گئی بغیر حساب ڈیر تو ہوئی لیکن منگا وایو لیکن بی حساب میگی دیکھا داغا بے حساب ہے دا بے حساب ہے جی حساب بنے کی حساب اللہ رچا سر گئی حساب رچا سر گئی سیدہ عائشہ سے کہ فرمائل یا رسول اللہ بیا خمونگ سواش اب فرمائی نا حساب دا سمی چی اللہ وقفل بندتا ایتا دا کار کرے دا کار دکڑے دا کار دکڑے بیا بیا تب اس کی دے بھئی آو جی آو جی آو جی نا حساب نے سنا وہی پدے وہ کرا کرا داو کی چی تپوس بہو کی دارے وولے کر دے دارے وولے جواب دا اللہ توک نشی گولے یہ تو بیا مناقشہ ہوئی حدیث کے ذکر آدھی من نوقشا عضوبا تو چاچے مناقشہ شروع ہو گئے شوا بس دیکھو ابے بگیا غگلے والا تو اللہ دولی جواب کیا سر اچھا سر یو عرض یو مناقشہ رہا دیکھ بہت حساب ہوئی حساب اللہ کیا سر ہوئی حساب تو پاتی کی گی نا بغیر حساب ڈیر ڈیر تو ہوئی کان ناسو متوں واحدہ ترغیب دے جہاد تا او اعلان دفتے کان ناسو وہ ٹول خلق امتوں واحدتن یوڑلا پسشی یوڑلا تباس اللہ نبیین معلومی گا چدا پر شرک یوڑلا کل مشرکان یوڑلا اللہ پیغمبران رو لے گل نو خلق اختلاف پیدا کر اختلاف سر خلق کو بالکل نہ لے گی یہ اختلافی مسئلے میں کوئی اختلافی مسئلے میں کو خلق شرک کئی یو سڑے رہتا ہے نا منے کے بدعات کئی یو سڑے راگے برات نہ کہ جی اختلافی مسئلہ ہے اختلافی نہیں اختلافی کو شرک کو کفر توحید اور سنت اختلافی نہیں کان ناسو متوں واحدہ ټول خلق یہ وڈلو په کفر باندې وڈلو اللہ سو کرو لے گا نوح علیہ السلام نوح علیہ السلام اول خلق توحید تروبلو د شرک رده وګ د شرک لمنه رد نوح علیہ السلام کړه تر دغه زمانه چې کوم انبیاء علیهم السلام راتل هغه د شرک رد نه کړي ولې خلکو شرک پیژندل نو شرک نو تر دغه وخت چې کوم انبیاء راځي ناغه معروف کوي لیکن د منکر تردید ځکه نشتا چې منکر سره نو په دې وجه حدیث کې راځي چې اول پیغمبر نوح علیہ السلام راغی نه خلک استدلال کی چې عیسی آدم علیہ السلام نوم رسول نه دی په خبره نه پوي اول هغه نبی چې هغه شرک رد کړی هغه نوح علیہ السلام دا مطلب نه دی چې آدم علیہ السلام نبی نه دی فبعث اللہ نبیین اللہ پیغمبران لے گل مبشرین زیر ورک ان کی ومنذرین و تنبیہ ورک ان کی وانزل معهم الکتاب آگی سر کتاب رو لے گو بالحق کے دا حق سر کتاب سن راغلو قسمونو دا پارا سر برکتونو دا پارا نا یو دا یو سیز راتلو سببی اور یو دا یو سیز فیضی تو خبری قرآن کی دا فیدکتا شفاء للناس قرآن کی دا فیدکتا ہے برکت پہ راضی لیکن آیا قرآن نازل شوی دغه د پاره دی نو زمونږ خلک څه کوي میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تو اب محاورہ ده چې کوم شي ته فایده راغی د پاره تکړه وي قسم په دې ضروري برکت پته اخلي عمل عقیده یعنی کم مقصد د بعثت درا لګرو چې د ارسال د انزال انش اجي کما فائدہ نه فائدہ ته اخلي لا خود غرضی ده ليحكم بين الناس دا فائدہ مقصد ده دیرا پارا چې فیصلو کی د خلق په میس کې فیصلہ په کومو سوزونو کې گئی فی مختلفو فيه په اختلافی مسائل په قرآن حل کی یعنی د اختلاف بنیاد پر تاسو واسه په قرآن مو واسه څنګه وو واسه دا به معیاری هر سړی با خپل رائے د قرآن رڼا ته وروړي
نو ګوري وا چې کوم رائے غلط را وپری دي اختلاف ختم شي. اوسم داسې ده. اوس تو اقبال شعر دی چې خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے. د خپل شرک د پاره قرآن نه دی ګوري، د خپل بدعت د پاره قرآن نه دی ګوري. نو دی وسه په قرآن اختلاف ختم. په قرآن اختلاف ختمي کی داسې چې هر رائے، هر نظریه، هر عقیده د قرآن رڼا کې وګوره چې غلطي د خپل اکابرینو په وجه مت تسلیم و چې دا پلان کې څه ویلې وایي. ومختلف الذي فيه اختلاف نو کرے پدے کے للذین مگر آئے کسانو اوتو ہو چغیلا دی کتاب علم ورکل شو من بعد ما جاءتهم البینات رست دینا چراغلی اخی واضح دلائل. دا اختلاف ہو لگی بغیم بینہم دا وجہ دا حسد نہ چیدی پزنو کرے. فہد اللہ الذین آمنوا نا اللہ ہدایتو کا کہ سانتا چی مان رولو لمختلفو فیہ دا اسی چرا خلق بگے اختلاف کرو. اللہ مومنان ہوتا آگا مختلف فی مسئلہ وہ خود رہا کہ خلق اختلاف بدے مسئلہ کے گزرے تاسو اختلاف مگرے من الحق دا حق لا بیزنی پخپل اذن. واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم او اللہ روانی چالے چوغاری صراط مستقیم تھا. ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما یاتکم مثل الذین خلو من قبلکم. دا دریم دل ترغیب د جہاد طرف تا دا حق پا منلو کے مشکلات راضی. آیا تاسو دا گمان دے انت دخلوا الجنتا جنت تا ور داخل شے جنت تا ورطلل تش پا ایمان ماندے ایلا ممکن دی. ولما آیاتکم مثل الذین خلو من قبلکم او حال دارے چندری را غری تاستا حالات تا تکلیف دائے کسان پشان چی تیر شوی دی تاسو نمک کی. حدیث کرا دی مکہ معظمہ کی صحابہ کرامو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو شکایت نہ ہو گئے کہ منگ تیدا ہوئے منگ ادا سے تکیو منگ ادا سے سوزئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعایت کریمہ ہوئے کہ ہم حسبتم ان تدخلوا الجنہ ولما یاتکم مثل الذین خلو من قبلکم. اب یہ فرمائل تاسو تکالیف لی دی منهم یوزع المنشار علی رأسه. ډیر پیغمبران داسې و چې خلکو باغ درو او هغه په سر به حرکت هولو هغه حرکت تر دې چې برابر سي نه ود وړل شي وټوکلې وش. یعنی د دین لپاره انبیاء علیهم السلام دومره تکلیف برداشت کړو زمون خلکو څومره برداشت کړو. دغه جماعت ته درو چې ته مچې چې چلو نو بیا دا کنزل کو او تو ماته مورې ده دا دې اسلام حال ده. یعنی دا اللہ پلار کی مچے اوچی نہ بزان تک اندلی گئی کہ ماں دا چاہے جناب لو. سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا عمر اگا تو قتل داغت املا کے اڈو کی کار دل غوخ بنو تپوس تے کو داولے ناغوے تا معلوم نہ رس امیہ باز سروٹ کو بانے سم لو لوں کمیز پہنانا ہو باز سروٹ کے میرا توا چولے پائے بے سم لو لوں اور زما پسینے میں ڈیر سال اب اور اخپا یہ وقت یہ تو وقت دینا بیان کے کل کل بدا سروٹ کو نہ آگا تنگ شو نا آوا تنگ شو پر یہ ہوگا نا نہیں اولوی سل گٹا ہوئے زما برے سینہ کے ہو زما دفرین با الفاظ سو دل احاد نور خود دین وردنا ہو مالکم نن بخلقتا تداغا پیش کی صحابہ کرام ذکر مفرد کر دے احد احد وے لیکن سب وہی تو کیا کہ بولا شریعت پورا شوے نو اولا اللہ ولی جتا احد ہوا انہیں مسلمانان اللہ یا احد پہ جندب تو کیا دغا وے چکل با زماغا اڈو کو نا غشے اب ویلی شو او ابو بے امڑے کلے کرنا وہ اور بے امڑ کو تب بے زپرے خونوں دا حال صحابہ کرام ہو جائے اسو گناہ کرو. مصیبت دارے کہ کم خلق بے ضرر رہی نو خلق اگیل تکلیف ہو گئی اور جو سوک ضرر ورکی نہ آئی دے سوک سے نہ ہوئی دا ہمیشہ نہ تری طرف صحابہ کرام چار تکلیف ورکل ہے اچ چارہ تکلیف میں ورکل
خداوی راسی د دین پلار کی مشکلات سے راضی اس سے مشکلات نہ راضی اس کو مشکلات اس کو زیادہ سے زیادہ آتا ہوئی تو ابھی شوے تو بڑھتے ہوئی جماعت شوے تو بڑھتے ہوئی پنجپیرے شوے ٹھیک ہے آگے وقت راغلے حق پرس پہ راٹنگ حلال ویگل نہ مفتی سے ہم نہ کم چلو ضرور ہے مفتی سے صحیح ہے نا مفتی محمد فرید ذرا چاہ فتوہ طلب کرو پنجپیریان مبارک اور جواب کے لیے وہاں ذل الحدید ابھی اور تیرے دوست میں نکار وہاں ذرا حقانی مفتی والا زمانے سے نو خلق لڑ پنجپیریان جو سمر کور نو باڑا گیا اٹولو سو دو اٹولے کلی نو باتن لاسی مسلمانان دی دا زمانہ توقع سادی دا خیر یعنی یہ سڑی سر اختلاف دا مطلب دے کتاب واجب القتل گنے داخل کے غلط الوے صوفی و الوے بزرگ نہیں بزرگ اسی سے صوفی یعنی یہ حق پرس لا تو تمہیں تکلیف اور کیا دا کہ نرست دی بیا سے نہیں نکلی شی دا دی اخری حرف ہو فخر اغلا قلم نم بعد خیر جملے اتری اغتا سو جائزہ کی کتش اغدا لکلی چې د اشاعت توحید نن سوال ټول نه مقابلہ مولانا حمداللہ جان سے کوئی نہیں نہ مہنگے پتہ لگی اب یہ لکھی کہ مولانا حمداللہ سے لکھم دے ڈابیل کیوں خدا امتحان نہ دے ورکڑے رقم ماتے شو دلے اعزازی سرٹیفکیٹ ورکڑے مفتی سے اخبر کتاب کی لکھ لی مال آگے حوالے ورکڑی خلق پہ خبری لیکن استاد تو کتاب کی لکھ لی مفنا نہیں لکھ دا ظلم گئی حق پرست سرا دے اختلاف لا مطلب نہ رہے یہ سلی سرستا ہے اختلاف پیدا ہے تو اوپر تو اور بڑھتا ہے اور انزلنا الحدید دا مفہوم دے اگر جس کا غلطی کری انشاءاللہ تو آگے ہم مزید خبر رکھ لیں کہ اگر لکھ لے سری ہو کتابوں نے کس لیے آئے وڑا سارے لکھ لے اے کہ عجیب و غریب دا اسقاط مسئلہ سن بچے تھا دیتے بالکل جائز ہوئی دی حیلباز اسقاط تھا بلکہ اگر دا جو رتم کر رہے کہ علماء دیوبند سرحد کی چکندی دا علماء دیوبند دی سرحد میں کیا خواشی تو دا بیا علماء دیوبند دی پا دو مسئلہ ہوگی تو سنو تو پسے پجمع دعا کے اور دے حیلے اسقاط دینا پتہ لگی دا سکوٹ بدا دیا نہیں علماء دیوبند دعا بالا سنن اجتماعی بدعات ہوئی دا کی کتاب دے پا دیوان دے حیلے اسقاط پہ بدعات ہوئی ادار خیبر پختونخوا دیوبندیان دی دے اگی تو دیوبندیان دی دیوبندیان نے دی دا بدعات کی داخل بدعات کی شرکیات کی حق پرست بانے ہم لے گئی خیر منتظا منظور دی اب حسبتم ان تدخل الجنہ ولما یاتکم مثل الذین خلو من قبلکم اڑوے وی جستا استاد لے ونے وہی اڑوے خلق ہوئی دا فیصلہ انشاءاللہ قیامت پر اس کی چلے ونے سو گو اور دن چا پٹ کھڑو ارے افغان نہیں پکا ہم حسب تو ما احساس دا گمان دے جنت تب اور داخل سے اور حال دائے نری راغلی تاستا حالات دا تکلیف پشان دائے کسانو خلو من قبلکم جس تاسو نمخیو مستتم الباسا والضراؤ رسیدلو آگیتا بدنی ہماری تکالیف وزلزلو اجرقو لشیو سخت تکلیف تراشی کرا نسرائی بھی ٹول لینگی میں رسی ریدل بغریبان رپیدل بغریبان حتی تردیپولے یقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ تردی چویل برسول او آغا چاچی ایمان برڑل دا غیسرا متى نصر اللہ کاش دا اللہ امداد وے دے استفہام کے معنی مکو بولے ابد رحمت الہیہ نا امیدی شیعہ کفر دے دانا نا مطلب چکل بد اللہ امداد رازی انا نا مطلب عربے کے دے طرز کلام مطلب دا کرے کہ کاش چدا اللہ امداد ہوئے کاش چدا اللہ امداد رسول بویل او مومنان بویل دا غسرا متى نصر اللہ کاش چدا اللہ امداد ہوئے او بویل شورتا لا خبردار ان نصر اللہ قریب یقیناً دا اللہ امداد دیر نزدے دے مانگو ہے خمس کے مخیط